अजमाइन। अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब मा जा फी सुजदतै सहव बाद अस्सलाम वल कलाम। बाब द बयान द दे कि चागा हदीस रागली दी मुबारद सुजदू द सहव के पस द सलाम और द कलाम। सलाम न बाद सुजदे सहव हम वशवे और खबर हम वशवे दागे न बाद सुजदे द सहव वशवे। अले कई व इख्तिलाफी मसाला दादा बयानों ब्याब हदीस तजू अगर इख्तिलाफी मसाला कलाम पे सला मांझे की खबरी संगरी मांझे की खबरी देख दायमा व इख्तिलाफ। इमाम अबू हनीफा और इमाम अहमद इब्न हम्बल पनेस कलाम अन्नास पे सलाम मुतलकन मुफसिद सलात कलेगी और कडीरी कदा इस्लाह सलात तपा रही और कदा इस्लाह सलात तपा रहा नहीं। इमाम शाफी रहमहुल्लाह पनेस कलाम कलील निस्यानन या जहालतन आनिल हुक्म मुफसिद सलात न दे दे क़ैद द कलील लगाई कले की खबरी भी और निस्यानन भी या जहालतन अनिल हुक्मी द हुक्म न दे नहीं खबर और लगे खबरी हो क्यों न दे बानी मुन न पासी दी लगी सुम रही शपक हर पई शपक हर पुनो न ज्यादा नहीं देता लगी हुई और शपक न चिवौड़ी दाडीरी दी। द्रेम इमाम मालिक रहमहुल्लाह वही कलाम कलील च द इस्लाह सलात तपा रही मफसिद सलात न दे इस्लाह सलात तपा रही। इमाम खताशी तवर सर खबर होगी बाकी पदी खबर द उम्मत इजमा द टोल आलिमानो च कलाम आमदनी और मुतकल्लिम तद फसाद इल्म होमी और द इस्लाह सलात तपा रहम नहीं दा से कलाम पर इत्तेफाक सर मुफसिद सलात थे। अलग पे पैसे सो क्यों कैद लग गई और सुख बल कैद लग गई चिकुयूद वर सरा नहीं दा से खबरें पर इत्तेफाक सरा मुफसिद सलात थी तास खबर वर से नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह जमंग दा हना पुछ द मानज़ कमा तरीक़ा दा डेर तूली सही दे खो जमंग डेर सही आजजी पके डेर मां दाली दिली दी हरमैन शरीफैन की ओ जब पाक की लाड़ी बत्तू की देशी बोटो हुई ब्या बेदेशी मांझ की रुमाल बजेब न रहो बस ब्या बेदेशी रिंग बावर तराशी मोबाइल बखो गुरी तास पे कनो के ब्या बेजिब ले दामाने दिली दिली खो क्यों कसरा तवी वाले और मां सरा वलाड़ो यो कस अगले रिंग रहा है मोबाइल रविश देवे कहता बटन है जोर के उठे अस्सला हम हंजा वलाड़े मोबाइल तेजिब लगे यकीनो कच्चे दासी मांझे के बरवानी अलता बस सब किसे खारिशी दे और रवानी खत्म मजे भूरी ब मांझे के जमंग द मजहब चे कमा तरीक़ा कार द मांझा दा सुन्नत व हदीस तडेर निजदे दा आजिजी पके डेर दा अल्हम्दुलिल्लाह सही दा दाहना पर दलाइल कलाम पे सरा मुतलकन मफसिद सलात थे दागी दलील द हज़रत माविया इब्न अल हकम हदीस अल बाब ए हदीस की दी द माविया इब्न हकम जब खबर मुंद पासी दीगी। बेम दलील द अब्दुल्लाह इब्न मसूद हदीस दे आगे की रागली दे चे मुंगा बा नबी अलैहिस्सलाम तावल सलाम अच्छा वगबा जवाब राखाओ ब्या कलाम मनसुख शो फ उमिरना बिस्सुकूत व नुहीना अनिल कलाम मुंगता अमर बिस्सुकूत शो द खबरों न माना शो दीना मालूम शो चे कलाम पे सलात मनसुख दे ताद इब्न मसूद रिवायत। द्रेम दाहना पर दलील द ज़ैद इब्न अरक़म रिवायत है मुस्लिम शरीफ
كنا نتكلم في الصلاة من بمانځه کې قصې کولې يكلم الرجل صاحبه سړي بر خپل مرګري زګب لگاو په مانځه کې وهو الى جنب یو دی به خواته ولاړو په الصلاة حتى نزلت وقوموا لله قانتين فامرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام مونږ ته د سکوت امر وشو د خبرو نه منش معلومه شو چې کلام په صلات منسوخ دی د شوافیو د مالکیانو دلیل دا حدیث د ذوالیدین دی کوم چې بخاری شریف او مسلم شریف کې هم مذکور دی مشکات شریف کې هم تاسو ویل دي ترمذی کې هم دی شوافی وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د ذوالیدین فتح ورکړه خبرې ورسره وکړه نبی علیہ السلام ته پته نه و چې زه په مانځه کې یم نو دا کلام نسیانن شو نو ځکه دا جایز دی او مالکیان وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د ذوالیدین دا کلام د اصلاح صلات د پاره نو معاف دی مفسد صلات نه دی الکه تاسو په پوښتنه تاسو دا حدیث وای بیا جوابونه کوو دی تا بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابراهيم عن علقمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم الظهر خمسا صلى الظهر خمسا فقيل له ازيد في الصلاة ام نسيت فسجد آیا زیادت وشو په مانځه کې ام نسیت او که خبره در نه یې راشوه فسجد سجدتین بعد ما سلم سلام نه وروسته دوه سجدې وکړي قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح انګوره خبرې پکې وشوي وای وبه قال حدثنا عنان قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو معاوية عن الأعمش عن ابراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم سجد سجدتي السهو بعد به شام دوه سجدې وکړي پس د خبرو نه وای وفي الله عن معاوية وعبد الله بن جعفر وابي هريرة رضي الله عنه وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا هشيم عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن ابي هريرة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم سجدهما بعد السلام قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد رواه ايوب وغير واحد عن ابن سيرين وحديث ابن مسعود رضي الله عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض اهل العلم قالوا اذا صلى الرجل الظهر خمسا فصلاته جائزه سره 15 رکعات منځو کې مونږ جایز ده سجده به کوي سجدې ده صحیح اگر که په څلورم کې کینې نه دا قول د شافعي او د احمد او اعظم حناف په دا مذهب ده که څلورم کې کینې نه است نو مونږ نه کیږي ولې ځکه قاعده اخیره پاتې شي وقال بعض اذا صلى الظهر خمسا ولم يقض في الرابعه مقدار التشهد فسدت صلاته دا قول د سفيان ثوري او د بعض اهل کوفه احناف یادې تاسو په خبره پوه شئ کې به پوه نه شئ پرون تیر شاه ابل ورځ حدیث د ذوالیدین کلام په صلات بارک منګه دی جوابونه دا کو چې د کلام په صلات د منی چې کوم روایت دی هغه قولی دي او دا پیلی دی او تا قولی او د پیلی او منادغه چې راشي مقابله نو ترجیح بچاته امرنا بالسکوت ونهینا بهم امرنا بالسکوت ونهینا عن الكلام دا قاعده کلیه ده او دا یو واقعه ده کله چې دی واقعه د قاعده کلیه مخالفت راشي نو چاته به ترجیح قاعده کلیه والا روایت دریم جواب دار چې نهینا عن الكلام دا محرم دی او دا حدیث چې راغلی چې خبرې وکړي دا مبیح دی دا محرم او د مبیح تعارض راشي محرم ته به ترجیح او سرورم جوابدار ذوالیدین واقع د منسوخیت کلام نه مخکې وروسته بیا کلام منسوخ شدی کې ډېرې خبرې دي بس واه باب ما جاء في التشهد في سجدتي السهو به قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال اخبرني اشعث عن ابن سيرين عن خالد الخزاعي عن ابي قلابة عن ابي المحلب عن عمران بن حسين رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم قال ابو عيسى هذا حديث حسن غريب وروى ابن سيرين عن ابي المحلب وهو عم ابي قلابة غير هذا الحديث وروى محمد بن هذا الحديث عن خالد الخزاعي عن ابي قلابة عن ابي المحلب وابو المحلب اسمه عبد الرحمن بن عمرو ويقال ايضا معاويه بن عمرو وقد روى عبد الوهاب الثقفي وهشيم وغير واحد من هذا الحديث عن خالد الخزاعي عن ابي قلابة بطوله
وهو حديث عمران بن حسين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سلم في 3 ركعات من العصر فقام رجل يقال له الخرباق. خرباق نمو ذو الیدین او ذو الشمالین لقب. او دی حدیث کی شدید استراب ده، بعضو کی نماز پخن من ده، بعضو کی ماضی، بعضو کی سلام په 5 رکعت کې ده، بعضو کی بدرهم ده. الله واختلف أهل العلم في التشهد في سجدتي السهو فقال بعضهم يتشهد فيهما ويسلم وقال تشهد به کی بیا به سلام وګرځي، وقال بعضهم ليس فيها تشهد وتسليم واذا سجدهما قبل التسليم لم يتشهد. دا قول احمد او د اسحاق ده. قال اذا سجد سجدتي السهو چې دو سجدي د سهو یو کې مخکې د سلام لم يتشهد. باب پی من یشک په زیادت او نقصان، زیادت او نقصان کې شک راشي، شک په مانځ کې وي چې چا شک مانځ کې شک راغی نه دی بس کوي. امام شافعي سے وایي بنا علی الیقین بکای څه بکای، بنا علی الیقین معنا بنا علی العقل. درې میکړي ک څلور میکړي دي کې شکی ای صدرې بکی یو به سره بلکې ک څلور کړي او کدرې کړي. او تشهود وو کې په یو رکعت. ائمه ابو حنیفه وایي چې دا شک د ته مانځ کې او چې دا ولنه شک ده ک مخ کې هم شوی، که پیرانه شک نو بس مونږ به دوباره وکړي، او کډیر شکونه ورته راځي نو په غلبه د ځوان باندې به دغه وکړي، څه وکړي عمل وکړي. او که غلبه د ځوان اکثر طرف ته هم خداره چې بنا علی الاقل وکړي. وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير عن اياز بن هلال قال قلت لابي سعيد رضي الله عنه أحدنا يصلي فلا يدري كيف صلى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم فلم يدري كيف صلى. چې کله منځ کوي او تاسو پته وته نه کېږي چې د څومره منځ کوي فیسجد سجدتین و جالس، دو سجدي دي وکړي چې دی ناست. دا په صورت کې چې واجب پاتې شوی یاله شک نه دی. وعائشة وابي هريرة رضي الله عنه قال أبو إسحاق وأبي سعيد رضي الله عنه حديث حسن وقد روي هذا الحديث عن أبي سعيد رضي الله عنه من غير هذا الوجه وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا شك أحدكم في الواحدة والسنتين فيجعلها واحدة فإذا شك في اثنتين والثلاث فيجعلها اثنتين ويسجد في ذلك سجدتين قبل أن يسلم والعمل على هذا عند أصحابنا. وقال بعض أهل العلم إذا شك في صلاته فلم يدري كم صلى فليعد. من دې دوباره کې کدا ولا نه شک ولا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا اسماعيل بن شهاب عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الشيطان ياتي احدكم في صلاته فيلبس عليه حتى يدري كم صلى فاذا وجد ذلك احدكم فليسجد سجدتين وهو جالس. دو سجدي دی کې چې دی ناست الکه په بعضی سره په دارایا د چې دو سجدي د سهوی دی کی بس په ائمه اربعو کې دا د ای چارایم نه ده. دی وای دا حدیث ساکت ده، په حدیث د عمل وشي چې ناطق ده چې بنا علی الاقل پکې ذکر ده. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن خالد بن عاصمة قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثني محمد بن اسحاق عن مقبول عن قريب عن ابن عباس وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا سهى احدكم في صلاته فلم يدري واحدا صلى او اثنتين فليبني على واحدة. دا منګ وای دا غلبه د ځوان ده او شوافی وای دا بنا علی الاقل ده. الله فإن لم يدري اثنتين صلى وثلاثا فليبني على اثنتين فإن لم يدري ثلاثا صلى او اربعا فلم يدري واحدة صلى فليبني على ثلاث وليسجد سجدتين قبل ان يسلم. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد روي هذا الحديث عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه من غير هذا الوجه ورواه الزهري عن عبيد الله بن عبد الرحمن بن عتبة عن ابن عباس عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ما جاء في الرجل يسلم في الركعتين من الظهر. یو سره سلام وګرځي په دوه رکعاتو د ماسپخین او د مازیګر کې، دوه رکعاتو کې سلام وګرځي دی بس کوي الکه په پوي چې کې په پوي نشي. الله
وبه قال حدثنا الانصاري وقال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ايوب بن ابي تميم وهو السختياني وعن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين فقال له ذو اليدين ورتوي ذو اليدين هم ورتوي ذو الشمالين دا یو شخصو اصل نوم عبید ابن عمرو جاہلیت کے لقب خیرباق ہو دی کتاب کے مخ کے خیرباق کم تیر شو د اسلام په زمانہ کې لقب ذو الیدین او ذو الشمالین دواړو سره مشهور شو سنن نسائی کې د حضرت ابو هريره په روایت کې دواړه نمونه جمع شوي په ذو الشمالین اول مشهور بیا نبی اسلام په ذو الیدین بدل د بنو سلیم د بنو خزاعی او شاخ دی دا غي سره تعلق کله وته سلمی وای او کله وته خزاعی وای تاسو دا ګمان ونه کوي چې دا دوه سړي دی یو دی خزاع غټه قبیله او سلیم چې کم دی بنو سلیم دا وړه قبیله او د دواړو و دی الکه په پوښي الله فقال له ذو اليدين اقصرت الصلاه ام نسيت يا رسول الله اقصر من کم شو او کهیره دی کړه په قال نبی سم اصدق ذو اليدين سجدتين احتوي فقال الناس نعم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى اثنتين نبی اسلام پاتې د دوه رکعات نور وکړه ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجود واطول سجده ثم كبر ثم سجد مثل سجود واطول دو سجدي وکړي سجدي د سهو وا رضي الله عنه قال ابو عيسى وحديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن صحيح واختلف اهل العلم في هذا الحديث فقال بعض اهل الكوفه اذا تكلم في الصلاه ناس او جاهل او ما كان فانه يعيد الصلاه لا زمان ما تب دی الله واقل بان هذا الحديث كان قبل تحريم الكلام في الصلاه دا حدیث چې کوم دی د شمالین یا د ذلیدین دا الو چې خبره حرام نه وي په مانځ کې ها اما الشافعي قرأ هذا حديثا صحيحا فقال به وقال هذا اصح من الحديث الذي روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصائم اذا اكل الناس فانه لا يقضي وانما هو رزق دا ګوره چې خوراکو کې په هیر باندې روزدار نو روزه نه ماتيږي او دا رزق دی رزقه الله چې خدای دې تراکش کړی دی امام شافعي سے وایي چې په هیر روزه نه ماتيږي نو په هیر خبر باندې منځم نه ماتيږي او د نبی علیہ السلام دا خبرې په هیر بنا دي قال الشافعي وفرقوا هؤلاء بين العمد والنسيان في اكل الصائم لحديث ابي هريره رضي الله عنه قال احمد في حديث ابي هريره رضي الله عنه تكلم الامام في شيء من صلاته وهو يرى انه قد اكملها ثم علم انه لم يكملها او يتم صلاته ومن تكلم خلف الامام وهو يعلم ان عليه بقيه من الصلاه فعليه ان يستقبلها واحتج بان الفرائض كانت تزاد وتنقص على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبی اسلام زمانہ کې په فرایض کې کمی او زیاتې راته کنه وحی راتلا د خلکو غوونه کده دوی دا خیال ولکه چې دغه شه منځ کې څه فرق راغی الا فانما تكلم ذو اليدين وهو على يقين من صلاته انها تمت وليس ذو اليدين ځکه خبرې وکړي چې د دې یقین چې مون پورا شوی دی دین انور زیادت او کمی پکې ناراضي رکعاتونه کې وليس هكذا اليوم ليس لاحد ان يتكلم على معنى ما تكلم ذو اليدين لان الفرائض اليوم لا يزال فيها ولا ينقص ذو اليدين چې کوم خبرې کړې دي کنه د څه خبرې بل څوک نن نشي کولای ځکه ذو اليدين څه ویلي دي اپ سیرته صلاتو وڅوک ویلې شي ولې نشي ویل ځکه مانځه کې زیادت او نقصان نه راځي الکه په پوی نه چي ها قال احمد نحو من هذا الكلام وقال اسحاقنا وقول احمد في هذا الباب الکه دا خلق چې کمی په مانځه کې فتح باز وخت کې به سره فتح در کوي کار به خراب خطا کوي دي فتح نه فتح کوي چې خپل اندازې له امام پرې دی نو بس هغه خپل صحیح کوي خلک نه پرې بعضی صورت کې بعضی وختونو کې د څه چلو شي چې فتح څوک نه ور کوي نه پوي ما دی ځلې په دغه کې وګرځیدل چې وګرځیدل دو رکعت کې مې دی وړي کې سلام وګرځا نه قاعده اوله قاعده مې ونکړه چاره دغه مونږ او بس ګرمي وسخت کنه خلک خوشاله او چې مونږ ضرور شي ورسته راته ما ورته ما چې پاتې نه شو اوله قاعده پاتې شم ولې نه ویلې هیڅ چم نه غونه ویلې په چل غریبانان نه پوي بس ما بیا کو ګرمای کې بیا وکړه سخته ګرمي وتا سي یقین وکړه ډیر زیاته ګرمي دا حضرت دغه امام د دغه شی او کنه مقتدی چت تحیات استاد جی
بیا ورته چې التحیات استاد جی هغه نو بیا ورته التحیات استاد جی بیا ورته ویل چې خزانو مانځه کې خزانو هلکه تاسو په پوه شئ نو داسې قمقلي که نه بعضې داسې یو خو چې د مانځه کې راپسې څوک الله اکبر وایي که نه ډېر سخته غوسه راځي زه وایم چې مونځ به وکړم نو ده ته به وایم چې هلکه مه کوه دا شی زما نه مونځ کې غلطېږم بیا غلی شم زه یم زه کله بعضې وخت کې ضرورت دي که نه بیا بیخي نه وایي تاسې پرې پوه شئ نو دا سړی غلطوي که نه چې درپسې زور الله اکبر وایي هلکه که څوک یې اوري وا دې اوري که نه یې اوري خو نورو له دې ګوري که نه چې ښکته کېږي پورته کېږي نو وایه وما جاءت الصلاة في النهار وبه قال حدثنا علي بن حنين قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن مونږ په پړو کې مونږ جایز دی چې پاک الله وبه قال حدثنا علي بن حنين قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن سعيد بن يزيد ابي سلمة قال قلت لانس بن مالك رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم آیا و نبی علیہ السلام یصلی فی نعل چې پړو کې مونږ کاو قال هغه ته نام ولنا اوس خو مونږ په هزار ځکه وباسو چې کور کې په مونږ کو په مصلی کو نو په مصلی خو په هزار سره مزه نه کوي په هزار کې دوړي ګردونه یو مسله صفای او جمعات کې چې کم صفای کې دغه به وباسي په هزار به وباسي او چې پڼې د خپو یو خیرنځ یا بزمکه چرته مونځ کې یا په لوخو کې او پڼې دیم خیر دې سبدي پکې نشته صحیح او جنازې کې پڼې وباسي دا قمقلي بوټان وباسي او بوټان سپلو د پاسه ودري یا لکه وی وباسل دې چلا وی ګوره که صفاوي پکې ودرېږه که خیرنې وی باسا نظر دې نه غوښته وی باسا بس پنې لزمکه باندې ودرېږه آیا بعضې وخت کې په اوړي کې خو جرابې دي که نه جرابې دې ویستې هلته په خاورو شي بیا بوټانو کې ورکړې نو ښه نه ده بیا بوټانو کې کوه که نه هېڅ بدي پکې نشته چې هله چې بوټان صفایي اکثره خلکو صفایي که نه هغه ګندګي خو پورې نه یې دا ملایان ورته وایي مه کوئ او بس پخلان علیک هلکه پخلان علیک څه معنا جنازې له وباسه نو دا دلیل دی چې موسی علیه السلام ته خدای ویلي و چې پخلان علیک الله وفي الباب عن عبد الله بن مسعود وعبد الله بن ابي حبيبه وعبد الله بن عمرو وعمرو بن حريث وشداد بن اوس واوس الثقفي وابي هريره وعطاء ورجل من بني شيبه رضي الله عنه قال ابو عيسى حديث انس رضي الله عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اهل العلم بس بکو باب ما جاء في القنوت في قنوت مساله ده بسبب